बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। नने वीडियो लेक्चर के बाद हाइड्रोकार्बन चैप्टर द सेकंड ईयर सलोरम नंबर चैप्टर दे د دې نه به یو انټرسټینګ یو ښایسته ټاپک ډسکس کوو هغه زموږ سره دی سټرکچر اف الکاینز. په سټرکچر اف الکاینز کې به موږ یو ممبر راخلو هغې ته موږ اسیټایلین یا ایثاین وایو. راځو لږ ډیفاین کوو وټ از مین بای ایثاین یا اسیټایلین. ډیفینیشن یې داسې دی چې اسیټایلین یا ایثاین is unsaturated hydrocarbons. دا زموږ سره یو unsaturated hydrocarbons دی. دلته د unsaturated استعمال شوی دی د ټریپل بانډ لپاره. د چا لپاره استعمال شوی دی؟ د ټریپل بانډ. یعنی داسې کمپاوند دی چې هغه د هایدروجن او د کاربن نه جوړ دی which contain چې موجود به پکې وي so two hydrogen two carbons دوه پکې څه موجود وي؟ دوه پکې کاربن موجود وي او and two hydrogen او دوه پکې هایدروجن موجود دي. خو دا امپورټنت خبره دا ده چې دلته کاربن چې کوم دي دا دوه پکې موجود دي نو د کاربن ترمنځ به کم باونډ وي د کاربن ترمنځ به ټریپل باونډ وي. دا خبره صحیح کې وکړئ ځکه چې هایدروجن او کاربن ټریپل باونډ نشي جوړولی مینز هایدروجن او د کاربن ترمنځ هایدروجن سنگل باونډ جوړولی شي. ها د دې نه علاوه دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ چې د دې موږ مالیکولر فارمولا وګورو. What is mean molecular formula؟ یعنی زمون سره د ایثاین یا اسیټایلین اوریجنل فارمولا سره د دې مالیکولر فارمولا د دې سره مالیکولر فارمولا د دې دا C2H2 دا د دې مالیکولر فارمولا مالیکولر فارمولا. ها د دې سټرکچرل فارمولا به زموږ سره څنګه وي؟ د دې سټرکچرل فارمولا به زموږ سره دا وي چې C ټریپل بانډ C هایدروجن داسې سنگل بانډ هایدروجن دې ته موږ اسیټایلین وایو یا ورته ایثاین وایو. دا د دې سټرکچرل فارمولا. په دې کې یو څو امپورټنت خبرې کوو. هغه امپورټنت خبرې زموږ سره څه دي؟ هغه امپورټنت خبرې زموږ سره دي جیومټري. د دې جیومټري به صحیح ټیک شو. اولنۍ نمبر خبره. دویم نمبر خبره دا نه چې په دې کې به هایبریډایزیشن سوي ټیک شو. بله خبره پکې دا نه چې په دې کې به بانډ انګل څومره وي بانډ انګل دوه قسمه دي. دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ. یو کاربن ټریپل بانډ په منځ کې بانډ انګل نه بانډ لینث ګورو انګل خو به پکې هم ګورو ټیک شو. بانډ لینث به زموږ سره څومره وي ټیک شو بانډ لینث ټیک شو. او د دې نه علاوه زموږ سره به د کاربن ترمنځ د چا ترمنځ کاربن ترمنځ دا به زموږ سره سوي انګل پکې هم ګورو. بانډ انګل او بانډ لینث دواړه به ګورو. بانډ لینث او بانډ انګل دا به پکې هم ګورو ټیک شو. ها د دې نه علاوه بیا زموږ سره بانډ لینث چې کوم دی د هایدروجن او د کاربن ترمنځ بانډ لینث چې کوم دی او دا هغه به د هایدروجن او د کاربن ترمنځ سوي. دا خبرې به اوس موږ ایکسپلین کوو ټیک شو. دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ چې زموږ سره دا کاربن دی دا زموږ سره کاربن دی. د کاربن په اخرني شیل کې څو الکترون دي 4 الکترون دي. څو الکترون دي 4 الکترون دي. دا زموږ سره 4 الکترون دي ټیک شو. د کاربن په اخرني شیل کې زموږ سره څو الکترون دي 4 الکترون دي. داسې 4 لوب بډ راکې داسې ټیک شو 4 الکترون. امپورټنت خبره دا ده چې زموږ سره هایبریډایزیشن باندې لږ بحث کو. بیا دا هایبریډایزیشن دا زموږ سره سره میکسینګ اف اربیټل هغه اربیټل چې د هغه انرژي د هغه شیپ کې ډیفرنس وي او چې کله میکس شي د هغه شکل د هغه انرژي یو شان شي. دې پروسس دې تیوریټیکل پروسس ته به موږ څه وایو هایبریډایزیشن. خو امپورټنت خبره دا نه چې هایبریډایزیشن اکر ان اټم دا په څه کې کیږي دا په یو اټم کې کیږي په مالیکول کې باندې کیږي ټیک شو. دا پوینټ یاد ساتئ. نو دلته زموږ سره د کاربن ترمنځ کم باونډ ټریپل باونډ د اولنی چې کم باونډ دا لاندې چې کم باونډ دا یو دا زموږ سره سیګما باونډ ما ظاهر کړی دغه باونډ. دویم چې کم باونډ هغه ته موږ پای باونډ وي لکه فار ایگزامپل دا باونډ بل زموږ سره دا باونډ ټیک شو. نو ګورئ دا سنگل باونډ شو دې ته موږ سیګما باونډ وي دې باونډ ته موږ سیګما وي دې باونډ ته موږ پای باونډ وي دې باونډ ته موږ پای باونډ وي ټیک شو. او بیا ور سره د یو کاربن سره یو هایدروجن دی د بل کاربن سره بل هایدروجن دی دا یو کاربن سره یو هایدروجن شو د بل کاربن سره بل هایدروجن شو. دا زموږ سره د ایثاین یا د اسیټایلین سټرکچر. امپورټنت خبره دلته دا ده چې زموږ سره جیومټري اف ایثاین دا به زموږ سره سوي دا به جیومټري چې کوم دا پلینر ده زموږ سره پلینر ده د دې جیومټري به پلینر وي ټیک شو.
مقصد دا دی چې په دې کې به انګل زموږ سره څومره وي په دې کې به انګل زموږ سره 180 وي پلینر لینیر جیومټري به وي څه به وي لینیر جیومټري به وي څه به وي لینیر جیومټري جیومټري به څه وي لینیر ټیک شو جیومټري به څه وي لینیر دلته ما لیکلی بانډ انګل نو بانډ انګل دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ انګل بانډ انګل به پکې څه وي 180 انګل به پکې ټیک شو دا پوینټ یاد ساتئ ها بل امپورټنت خبره دا چې هایبریډایزیشن نو د هایبریډایزیشن لپاره دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ چې زموږ سره سیګما بانډونه دي څو جوړ کړي یو کاربن ور یو کاربن سیګما بانډ دی بل دی د دې کاربن سیګما بانډ یو دی بل دی نو یو کاربن موږ دا خبره کړې و چې هایبریډایزیشن په اټم کې کی نو د دې کاربن هایبریډایزیشن به څه وي دوه سیګما دي دوه سیګما بانډونه جوړ کړي دي نو یو به اس وي او بل به پی وي نو په دې کې به هایبریډایزیشن څه وي اس پی هایبریډایزیشن او چې کوم زموږ سره پای لکه دا شو دا اربیټل شو دا اربیټل شو دا اربیټل شو دوه چې کوم اربیټل دي په کاربن کې دا ان هایبریډایز پاتې شي نو په دې بل کاربن کې به هم دوه یو داري بل داري په دې کاربن کې یو داري بل داري او دا ان هایبریډایز چې کوم اربیټل دي دا به د پلین ته لکه فور ایگزامپل دا یو پلین دی د پلین ته په کم انګل باندې وي دا خبره هم ذهن کې نوٹ کړئ دا سوسو پیر په ایټا کې راغلی دي چې د پلین ته به د ان هایبریډایز اربیټل ان هایبریډایز اربیټل څه ته وایي ان هایبریډایز اربیټل هر هغه اربیټل ته وایي چې کوم اربیټل د میکسینګ نه پاتې شي ټیک شو میکسینګ هایبریډایز نشي او چې کوم نو دا ان هایبریډایز اربیټل چې کوم دي دا به همیشه کم باند جوړي دا به همیشه پای باند جوړي او پای باند به کم دغه جوړول شي دا به پی پی اورلیپینګ والا وي پی پی اورلیپینګ یو پی به راځي بل پی به په خپل منځ کې څه اورلیپ کېږي سایډ وایز اورلیپینګ کوي د باند ته به موږ کم باند وایو د باند ته به موږ پای باند وایو او پای باند به ویک وي لکه دی خو ګورې دا سایډ وایز اورلیپینګ دی دا په یو بل کې داسې اورلیپینګ ډېر شوی دی دلته اورلیپینګ د سره ډول شوی نه دی وګورئ دی خو دلته اورلیپینګ میکزیمم دی دلته بیخي مینیمم دی دا سایډ وایز دی او دا زموږ سره سری دا زموږ سره سیګما باندې دا سیګما باندې دا سیګما باندې نو یو کاربن دوه سیګما باندې جوړ کړي نو د یو لپاره اس د بل لپاره پی نو اس پی هایبریډایز او دا دوه چې کوم پی دي ګوره په کاربن کې یو اس دی او درې پی دي سری درې پی دي یو اس دی او درې پی دا یو اس راغی دا پی هایبریډایز کو نو اس پی هایبریډایزیشن جوړ شو دلته چې را کم دوه پی پاتې شو دا ان هایبریډایز پاتې شو نو ان هایبریډایز چې کوم اربیټل دي هغه پای باندې جوړي او د دې او د دې سیګما چې کوم دغه دی د دې په منځ کې به دا انګل څومره وي دا به 90 وي کم انګل مینز دا پای چې کوم اربیټل دی دا به سټریټ داسې څه شي وي په 90 انګل وي چاته د پلین ته دا په 90 انګل وي چاته د پلین ته دا پوینټ یا سره د دې علاوه بونډ لین چې را کوم کاربن دی د دې کاربن په منځ کې دا ټریپل بونډ دی دلته به بونډ لین څومره وي بونډ لین څه ته وایي لکه فور ایگزامپل دا زموږ سره یو اټم دی دا بل یو اټم دی کاربن اټم دی دوی په خپل منځ کې بانډ جوړ کړی دی د دې نیوکلیس نه واخله دې نیوکلیس پورې چې کومه فاصله ده دې فاصلې ته به موږ څه وایو بانډ لینت وایو نو د یو کاربن او د بل کاربن ترمنځ د ټریپل بونډ دی نو دلته به دا بانډ لینت څومره وي دلته به دا بانډ لینت وي 119 پیکومیټر او یو پیکومیټر تاسو ته پته نه چې یو پیکومیټر 10 ریز ټو پاور د څه برابر دی 1 پیکومیټر برابر دی یو پیکو برابر دی 10 ریز ټو پاور ماینس 12 میټر د څه برابر دی 10 ریز ټو پاور ماینس 12 میټر نو د دې پیکو په ځای باندې 10 ریز ټو پاور ماینس ملټیپلایډ بای 10 ریز ټو پاور ماینس 12 میټر لګولی شي یا په انسټرم کې د څه برابر دی 1.19 انسټرم برابر دی او موږ ته دا پته هم ده چې زموږ سره یو انسټرم برابر دی 10 ریز ټو پاور ماینس 10 میټر برابر دی یا په سینټي میټر کې 10 ریز ټو پاور ماینس 8 سینټي میټر دا د دې برابر دی ټیک شو دا انسټرم نو په دې کې هم لیکلی شي بیا زموږ سره بانډ انګل خو موږ وشو چې بانډ انګل به زموږ سره څومره وي دا زموږ سره سټریټ دی په دې کې به انګل زموږ سره څومره وي په دې کې به انګل زموږ سره 90 وي لکه 180 وي لکه داسې وګوره سټریټ سټرکچر یې جوړ کړی نو په دې کې به انګل زموږ سره څه وي 180 خو که فرض کا دا یادی چې زموږ سره دا کم ان هایبریډایز چې کم اربیټل دی یو دا دی بل دا دی بل دا دی نو دا به د پلین ته په کم انګل باندې وي نو په 90 ته موږ پرپینډیکولر هم وایو بیا زموږ سره دی بانډ لینت سنی بانډ لینت نو بانډ لینت
زموږ سره خو کاربن ترمنځ او شو اوس بانډ لینث د کاربن او د هایدروجن مین کاربن په منځ کې ټریپل بانډ نو دلته بانډ لینث زموږ سره څومره 119 پیکومیټر یا 1.19 انستروم د دې برابر دی. اوس د دې کاربن او د دې هایدروجن په منځ کې موږ ګورو چې آیا زموږ سره دلته ډیسټنس دلته بانډ لینث څومره دی نو دا دی 106 پیکومیټر څومره دی 106 پیکومیټر او یا په انستروم کې زموږ سره 1.06 انستروم اگین انستروم د څه برابر دی دغه برابر دی. دا زموږ سره و structure of acetylene یا structure of ethyne.